السلام علیکم امید دے چھ روغ جوڑ بھائے ٹک ٹاک پے او د جون پ مزو کی بھائے نن پے اونی ولاک کی تاس ٹول تہ ہر کلے ہبائی ما ولاک چھ دے کنن نن دیر جات لیٹ شروع کو زک چھ 15 بجے دی ماجی گرو او ما اس ولاک سٹارٹ کو ہنوس خبر دی سی دکنا چھ نیم رات کالو کو وی جی سٹوڈیو تراشا زما در سرکار دے نو کار چھ دے ما تو خو زے تاس نو اما ا سرپرائز دے تاس ر پارا نو چرتا بزے نہ زمو سر بھائی وزو سٹوڈیو تا ہاں بھائی نو سٹوڈیو تر اور سی دما او خبر ادی سی دا شنیم آئی فون دا کاغذ تے رس شی لگا 13 پرو میکس او 13 پرو میکس تے 12 پرو میکس تے ہاں 13 پرو میکس خال کو دے مینوالو دے وھا گنا ہاں نو نیم دا موبائل اگستے رے او دس چل لے زمار پارے گفٹ راوڑے گورگلا خیمہ تنا تاسو تا اگا بس تاسو را پارے او دا گئی نو شعیب السلام علیکم تاسو سره سلام لانه نکړی کنا ها تر به د ستار په اړه د سرپرایز آیفون ټانک یو سو مچ ټانک یو لکه تر مبارک شه الله دې وبها هارونا مبارک الله دې وبها الله دې وبها خبای نو دا وغه سرپرایز او تاسو ته جمع وی چې په دې ما هم کې سټوډیو تر عالم نو دا دے آئی پون ایکس میکس ہو برو جو کس کمنٹ کرے ہوئے دا غلے بھی دا موبائل والا کنا دا دے وامی ہستو آئی پون ایکس میکس او دا بوس دا دی انباکسنگ با بل بل بلاک کے کو دا با دا بلا لوے کی سائی کنا اگر دیکھ بی آئی ڈی جوڑو پا کلا رکار دے دا نو بلاک بلا جاری بلاک بمخ کے گو رہے اس لازوس پا سٹوڈیو کے مارو جماعتے با کو مازی گرے ٹیم دے گپ شپ پلا لگو چلتا بزائنا اوز دا چل لے جمع روز مائی تر ٹیم لگ پاتی دے نو اوزو نئی موج لے انٹر تر آدھا گیم کو او ستا ستا با مخاوی گپ شپ پلا گو رازے چیزو خانو دا درمیز مشر روڑ دے او دا غیر ترز وے دے دیلی جا دی کرکٹ کئی اس پور سرمون کرکٹ کو ایلا کر آزے چی گیمو کو کرنے نئی میں گیمو ہو لیو سو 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 بلالی مزا ہبائی نو جماعت او شو سٹوڈیو ترالما او ہارون خانوم راغلے رے ہارون خانو او اس پا دیسی چل کو ما کنا چی اس پا زمان کور تا او مہا منس کو ما بیا با زمان کور تا او ال تمام گپ شپ لگو چرتا بزائی نازم سر بے خبائی نو کور ترالما او تراوی موشوی اس واپس اجری ترالو نو مرگر رسانم راغلی دی گپ شپ لگو داغی سرا او چکی گیم بکو چرتا بزونا یو زی بو چاچی نمونه اغستی دی ما تا داغی نمونه باخلما او بلاگ بگوره انشاءاللہ اخیره که براغو نمونه اخلما چل گئے ہوں موبایلی میں ایسی کتی والی ہیں موبایلی کلا کنی موبایل نوان اختی دی گئے نتا زکر راس لی گئے موبایل سو چل تو بیال لدری در کون دا چل لیشتا یہ زمانہ برش پدری میں چھ گٹ لی دی نا یو تمام گٹ لے جیسا خبر انا او اس بیا دی جائے دی نو نما سرداس پیرا نا سوئی بڑے یو کر بات ہے
پای نو زتا استوا ما کنا چې تاسو بلاک پور نه ګورای خو تاسو وای نه مونږ بلاک پور ګورو نو ما تاسو نه پرونی بلاک کې او تاسو کړی دی او د اوسه پورې مال صرف دوه کسانو جواب را کړی دی یو عبد الله او بل نوم دی روحیل خان مال صرف دې دوه کسانو جواب را کړی دی مال چا جواب نه دی را کړی نو چې څنګه دا بلاک ختم شو کنه نو سیده لاړ شي او مال دا غو بلاک وګورای او مال دا غي جواب را کړی کوم سوال چې تاسو نه ما کړی دی او نن ما ته کسانو کمنټس کړی دی وی چې زمونږ نمونه په بلاک کې والا نو پاغه کې د مصطفی خانو اشرف علی او صوبا اویسته کو سبا اویس داسې نوم لیکل یاره ما ته پتن لګي اس او بی اے اے ڈبلیو اے آی اس اویس نو صوبا اویس او بل دې یحیا خانو بل دې زین او سادو عمر خانو او بل دې عبد الله خبای نو ډیر زیاته مننه تاسو را کمنټس کولو حاجی نو زمونږ نه نه بلاک چو کنا اغم سر ته ورسېدو زمانه نه نه بلاک چو کنا اغا دومره وګد نو په دیو جبان دی چې زه ډیر زیات لیټ پاسې دم تاسو ته مو وی کنا چې زه نن لیټ پاسې دم او ماسپهین مونږ رانم شوی وو مونږ چې مو کو نو بیا می چې ځان تیار او بلاک د پاره نو تقریبا 5 بجې وي 5 بجو نه بعد بیا لاړم سټوډیو ته او مطلب دغه بلاګو التم گیمو کو نو بلاک چونن کنا غډیر جات شاٹ او دا غډیر جات بخنه غواړم ان شاء الله سبانه بلاک بر دینه خایسته ای او وس مال را کی اجازه ته د سبانی بلاګه پوری او د خپل ځان خیال ساته خپل چا پیرتل خیال ساته د لوی الله پامان.